پدې دوه شیرونو کې غنی خان انسان ته د ژوند مقصد مخایي او د ژوند د تیرولو او د ژوند د با مقصد کولو تعلیم ورکوي. غنی بابا وایي چې زما بخت د شمې بخت دی، یا به مرما یا به سوزم، یا به ویخله د دریاب زم، یا به پاس په چپو خوزم. عجب زه عجیبه لار ده، عجیبه کاروان روان دی، ما ورستی پړاو له بیا یې که زه ځمه او که نه ځم. په دې دوه شعرونو کې غنی خان انسان ته د ژوند مقصد مخایي او د ژوند د تیرولو او د ژوند د با مقصد کولو تعلیم ورکوي. او وایي چې زما بخت د شمې بخت دی، یا به مرم او یا به سوزم. غنی خان د انسان په حس باندې خپل ځان ته فکر کوي او د ژوند د تګلارو انتخاب کوي چې په کومه لار لاړ شم، په هغه لار لاړ شم په کومه چې حیوانان تلي دي، چا چې خپلې خېټې ډکې کړي او خپل خواهشات ساړه کړي دي، او د ژوند څه مقصد نو، که نه زه په هغې لار لاړ شم د هغې خلکو په لار باندې چا چې خپل ځانونه د انسانیت د ښېګڼې دپاره قربان کړي دي او خپل رب رضا کړی دی، د پیغمبرانو په لار، د صحابو په لار، د ولیانو په لار. نو زما بخت د شمې بخت دی، یا به مرم او یا به سوزم. ما له الله سبحانه وتعالی داسې بخت را کړی د یو انسان په حس باندې چې یا به مړ شم، ژوند به بالکل بې حصه او د سارو په شان تیر کړم. نو یا خو به داسې ژوند تیر کړم چې هیڅوک به مې نه پیژني او هیڅ چا ته به مې خیر نه رسولی بغیر د نقصان نه. یا به سوزم، نو شمع څه کوي؟ شمع بلیږي، د دې ژوند په بلیدو کې دی. دا چې بلیږي نو په دې باندې اور لګېدلی، دا په خپله سوځي، خو د دې دا سوځېده دا د خپل ځان قرباني ورکوي، د دې سوځېده نور لرنا ورکوي. نو غنی خان وایي چې یا خو به زه سوزم، نو زما سوځېده به څه وشي؟ زه به وسوځم خو رڼا به خلکو له ورکم. یا به شمع چې یا ډیوه چې مړه شي نو ژوندی پاتې شي، خو دا مړه ده او مړه ځکه ده چې بلیږي نه، چال رڼا نه ورکوي. نو انسان دا د مثال د شمې دی، دی که ځان نه سوځوي چال رڼا نه شي ورکولی، دی که ځان نه سوځوي نو بیا مري، ختمیږي، نیس او نابود کیږي. زما بخت د شمې بخت دی، یا به مرم او یا به سوزم، یا به ویخله د دریاب زم، یا به پاس په چپو خوزم. په دریاب کې دوه قسمه خلق دي، یو تاسو وینئ پاس په دې چپو چې را روانې دا خسو خوشاک وي او دا د اوبو په مخه راغستی، د دې هیڅ هډو څه ویلیو نه، څوک ورته ګوري نه، هډو څه قیمت نه، د دې هډو په لټون کې څوکي نه، چېره دا خشاک دې ماله په لاس راشي، د دې قدر قیمت د هیچا په نظر کې نه، او د اوبو په سر راغستی او رو رو یې ځان سره راوړي او د کنارو ته کوي، غاړو ته یوباسې بیا په غاړو باندې پراته وي. نو غنی خان وایي چې یا خو دغه خسو خشاک کېږم به، یا به ویخ له دریاب زم، د دریاب په ویخ کې کم قسم مخلوق پروت دی هغې ته سپی وایي، د سپی په خوله کې ملغلره یي لالی پکې، او د دغې سپی په تلاش کې هر انسان وي، ځکه چې دا یو قیمتي سیز دی، دی یو قیمتي سیز په خوله کې نیولی دی، او دا دومره قیمتي سیز دی چې دا د بل انسان ژوند جوړوي. نو دا په کوم ځای کې؟ دا بالکل د دریاب په ویخ کې. مقصد دا دی چې زمونږ د انسانانو ژوند چې دی، د دې مثال د سمندر دی. کو با مقصد تیر کو، کو با مقصد دې تیر کو، نو تا د ژوند مقصد وپیژندو او د دې خپل ژوند نه به چاته خیر ورسې. نو د ژوند د راتګ مقصد څه دی؟ بل ته خیر رسول. نو یا خو به د خپل ژوند په مقصد باندې ورسې او ژوند به د قیمتي شي، په خپله به وسوځي خو لاړ به شي، لکه سپۍ چې څوک رانیسي دا خو مړه کي، خو لال تې والي بل خوشحاله شي. نو ته خو په خپله خیر کار رنګه ژوند تیر کې، نورو ته خو به رڼا ورکې، نورو ته خو فایده ورکې. نو یا به ویخله دریاب زم، یا به د ژوند مقصد وپیژنم او خپل ژوند به قیمتي کړم، او خپل ځان یا به پاس په چپو خوځم، یا به د خسو خشاک په شان، د پلاستیک د وړو وړو ټوکړو په شان، د ډکو په شان، د وښو په شان سمندر راغستیم او سین به راغستیم، په چپو باندې به رړشین کې او غاړې ته مې اړتاو کې، بیا مې اړه څوک تپوس نه کوي، خلق به راباندې خپېږ دي. عجب زه عجیبه لار ده، عجیبه کاروان روان دی.
ما ورستی پړاو لبیا یې کززم او کنزم. غنی خان وای چې انسانانو دا د دنیا د ضابطه الله ساجبه غونته کې جوړ کړی دا زم ساجبه یما عجب زو عجیبه لار دا زم عجیبه یما او زما لار چې کوم دا د تګ دم ساجبه دا او دا جبه قافله روانه د سو پی پویګی نام زرا غلی ما ز پخپل جون کی زدا سنم چرته روانه ما نه د کور چرته زما نه سفر کم رحمان بابا وای به سفر می غسیګی لار د عمر نو دا س قافله روانه دا الله طرف ته خپل منزل ته خو عجیبه دا سو پی نه پویګی عجب زو عجیبه لار دا عجیبه کاروان روان دی ما ورستی پړاو لبیا یی کله زما او کنه زم ز کو تک کول غواړم الله طرف ته وکنا ز کو تیاری وکم د اخرت د ژوند لپاره وکنا کو زما خوخی الله طرف ته تل او کنا خو خامخابا زم مرگ برازی او د الله په مخ کې امید دغه سو درې بیا برانه الله سبحانه و تعالی ثم لتسالن یوم اذن عن النعیم دی یوی یوی لمحه زما ژوند چې کومه یوی یوی لمحه ده بی سابه قیمتي ده د دې یوی یوی لمحه ته پوس پرانه کې ځکه چې دا نعمتو چې تا پکې سګړی دي زما عزتمندو غنی خان په دې دو شیرونو کې مونږ ته دا یو تعلیم راکړي چې انسانا اسن روان یې نو یا با ځان قیمتي کې خلق بد یادې ځکه چې خلق له بدې سور کړي یا به بی قیمت شي لکه سرنګي چې کاڼي زمردوم کاڼي دي او دا عام کاڼي چری په دې سړکونو پراتی په لارو کې دا عام کاڼي دي څوکه اسیم ناخلی چاله پیسې ورکو می ناخلی سب کوم په دې کانو باندې زمرد پس خلق ګرځي نو ځان هغه کانه کا د کم چې قیمت لګي د کانو قیمت د انسان په نظر کې لګي او د انسان چې ده د قیمت د الله په نظر کې ده نو د په نظر کې به ستا قیمت حل لګي چې کله ته د ځان قیمتي انسان جوړ کې او ته د خپل ژوند په مقصد باندې پوه شي چې یاره زما را تک دی دنیا ته د څه لپاره ده نو زم لکه د ساروی په شان یم چې زما د ژوند مقصد صرف او صرف خوړل سکل او خپل خواهشات سړول دي که نه زه انسان یم او د انسان په حیث باندې به زه د الله مخلوق ته خیر او نفع رسوم دا د غنی بابا کلام کو چې ستاسو خوښ شوی نور ته ورسوم.